السلام علیکم ګرانو دوستانو، د نن په ویډیو کې به زه تاسو ته د یوټیوب چینل جوړولو په اړه معلومات درکوم. د ویډیو کتلو څخه مخکې مهرباني وکړئ لاندې سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ او ویډیو هم ضرور لایک کړئ. د چینل جوړولو لپاره به تاسو سره جیمیل اکاونټ وي. نو د جیمیل جوړولو طریقه، جیمیل جوړولو لپاره به دوستانو تاسو د خپل موبایل سیټینګ ته لاړ شئ او سیټینګ کې به بیا اکاونټ باندې کلیک وکړئ او بیا به تاسو ایډ اکاونټ کلیک کړئ او اوس به ګوګل باندې کلیک وکړئ. دلته به تاسو د خپل موبایل پاسورډ ورکړئ. او اوس به کریټ اکاونټ کلیک کړئ. فار مای سیلف به کلیک کړئ. نو په اول باکس کې به تاسو خپل فرست نیم اول نیم ولیکئ او په دویم باکس کې به تاسو خپل اخري نوم ولیکئ او بیا به نیکسټ کلیک کړئ. اوس به خپل برثډے سلیکټ کړئ او جنډر کې به تاسو د نر دپاره میل سلیکټ کړئ او د ښځې دپاره فیمیل سلیکټ کړئ. بیا به نیکسټ کلیک او په دې کې که تاسو غواړئ دوستانو خپل یوزر نیم جوړوئ، نو که دا توکي ستاسو کلمه خوښ نه وي نو تاسو خپل ځان له یوزر نیم جوړولی شئ. دا لاندې اپشن به کلیک کړئ او بیا به تاسو خپل یوزر نیم اوس به تاسو خپل یوزر نیم ولیکئ او بیا به نیکسټ کلیک کړئ او دې باکس کې به تاسو خپل د مرضي پاسورډ ورکړئ او بیا به نیکسټ کلیک کړئ او بیا به په دا اپشن کې دوستانو تاسو که چیرې د افغانستان یاست نو د افغانستان کوډ، که د پاکستان یاست د پاکستان کوډ او که د هر ملک څخه ستاسو تعلق وي کوم نمبر وي ستاسو هغه ملک جنډۍ به سلیکټ کړئ او کوډ به سلیکټ کړئ. دا چې به سلیکټ کړو دې کې به خپل موبایل نمبر ولیکئ. نو کله چې تاسو خپل نمبر ولیکئ نو نیکسټ به کلیک کړئ او بیا به داسې اپشن راسي او اوس به بیا نیکسټ کلیک کړئ. آی اګري به اخري کلیک کړئ. نو ستاسو جیمیل به جوړ شي او دا هم ستاسو جیمیل اکاونټ جوړ شو. نو اوس به تاسو خپل موبایل کې یوټیوب خلاص کړئ او اوس به دې آیکون باندې کلیک وکړئ او بیا به یور چینل باندې کلیک وکړئ. نو دا وایي ستاسو چینل که کوم نوم تاسو لیکئ خپل چینل نوم ته هغه تاسو لیکلی شئ. نو په دې کې به تاسو خپل چینل نوم ولیکئ او بیا به کریټ چینل کلیک کړئ. نو دا هم ستاسو چینل جوړ شو. نو قدرمنو دوستانو که چیرې تاسو غواړئ چې خپل چینل باندې ویډیو اپلوډ کړئ نو دې آیکون باندې کلیک وکړئ او دې کې تاسو خپل ویډیو سلیکټ کړئ او بیا اپلوډ باندې کلیک وکړئ. نو اوس به تاسو ویډیو ټایټل په ټایټل کې به تاسو د ویډیو نوم ولیکئ او ډسکرپشن کې به تاسو د ویډیو په اړه معلومات ولیکئ. ضروري نه دی خو که چیرې تاسو ولیکئ خو ښه خبره وي. او کله چې دا پروسس مکمل شو نو بیا به تاسو دې آیکون کلیک وکړئ او ستاسو ویډیو اپلوډینګ به شروع شي. نو ستاسو ویډیو اپلوډ شوه او بیا که تاسو د تمبنیل ایډیټ کول غواړئ نو تاسو د پلی سټور څخه یوټیوب سټوډیو ډاونلوډ کولی شئ. یوټیوب سټوډیو ډاونلوډ کړئ او په هغه کې به تاسو د خپل چینل نور سیټینګ هم کولی شئ. که چیرې تاسو د خپل چینل سیټینګ کوئ نو دا سیټینګ آیکون به کلیک کړئ او دې کې به تاسو د خپل موبایل چینل خاص سیټینګ چې تاسو کولی شئ او که د خپل چینل ویډیو نور ایډیټینګ تاسو غواړئ لکه اینډ سکرین او تمبنیل ایډیټینګ دا ټول تاسو ته په یوټیوب سټوډیو کې ملایږي.